سعید ابن المسیب رحمت اللہ تعالی علیہ اگر نقل فرمائی ما ایس الشیطان من شیء الا اتاہ من قبل النساء، شیطان کو خلق گمراہ کئی، خلق فتنوں کی مبتلا کئی، لیکن کم انسان چاہا گمراہ کولے نشی نور ٹولی لاری دائن نا امید شی رسنانو دلاری نو لراش. یعنی دی سڑی ایمان چی سلب کئی، شیطان چی انسان ایمان خرابئی، اخری ہر بات آگا دا زنانو دا طرف ندا، زنانو ففتنہ کی آگا مبتلا کی. دا حلیت الاولیاء کی امام ابو نعیم دا اثر دا سعید ابن المسیب رحمت اللہ تعالی علیہ ذکر کرے دے زنانو پا فتنہ کی چی مبتلا کی سڑے دا پیوچو طریقو بانے. اول نمبر الاختلاط بہن دا اہل علم ذکر کری، الاختلاط بہن زنانو فتنہ کی سوک مبتلا کی کلچ ناری نو زنانا پردی سڑیو پردی خزی دا اختلاط غی اختیار کی، یو مجلس کی یو محفل کی پیوزے کے عقید یو بلسر ناس تپاس شروع کی، دا خلق خام خافت کی مبتلا کی گی او دار کفار و مشن دے چاہی مسلمانان ای پا مخلوط تعلیم کے اگی ترغیب ورکی چی مخلوط تعلیم تاسو وکی خیر دے زم خوشحالا کرا سبق میں او ظلم خوشحالا وا. اور اختلاط بہن امام ابن القیم رحمت اللہ تعالی علیہ الطرق الحکمیہ کیا فرمائی، الطرق الحکمیہ فی السیاست الشرعیہ کی امام ابن القیم اتم صدی عالم دے او فرمائی یو عجیب خبر اکڑا ولا ریبا ان تمکین النساء من اختلاطهن بالرجال اصل کل بلیت و شر. و ہدایات لرے ورے چھ زنانو نارینا چھ دیو اختلاط راشی دیر دا قدرت ورگلی چھ دیو اختلاط اختیار کی نو دا اصل ٹول مصیبت او دار قسم شرط پارا اصل اغدا دے چھ زنانو نارینا دا اختلاط راش. وهو من اعظم اسباب نزول العقوبات العامة. بیا امام ابن القیم وی اختلاط دا نارینو دا زنانو دا یو غٹ سبب دے دا غا اسبابنا چپائی بان اللہ عذابنا نازلی، یعنی دا اللہ دا عذابنا چکم عذابنا عام دی دا دا نزول لپارا غٹ سبب اغا دا نارینو دا زنانو اختلاط دے. نن زمونگ پا کالجنو کے زمونگ پا یونسٹو کے نوجوانان ہلاکان و جنکی یو بینچ پانے ناسی یو کمرہ کی ناسی یو ہاسٹل کی اسی کی اختلاط تاغیق پل منس کرا غلے رے حکومت تا پتہ نشترے چرا خود سبب تا عذاب عمرے سمر عذابنا عام چرازی دائن پارا مختلف اسباب دی غٹ سبب پا کیا غدا سبب دے چی نجنکی والکان یوزے تعلیم کی یوزے ناس تپاس تکی دائی امام ابن القیم رحمہ اللہ فرمائی لی. بیا فرمائی واختلاط الرجال بالنساء سبب لكثرة الفواحش والزنا وهو من اسباب الموت العام والطواعين المتصلة. او اختلاط تالکان و جنکوچ راشی کنا دا سبب دے دا فواحش و زیادتی دور پارا دا زناکاری دا زیادتی دور پارا چی دا بیا اسباب دی داغا عمومی مرگ دا پارا عمومی مرگون چرازی وبا چرازی طاعون بیماری چرازی متصلہ دائر پارم غٹ سبب دارے سمرہ چراسا عذابون رازی کاد باران پر شکل کری کاد سیلاب پر شکل کری کاد زلزلے پر شکل کری کاد مہنگائی پر شکل کری کاد بلی و فتنے پر شکل کری. امام ابن القیم رحمہ اللہ دا نصوص الکتاب و سنت نام مسئلہ معلوم کرے چدیر پارا غٹ سبب اگا اختلاط تالکانو جنکو دے چالکانو جنکی شرک یوزے کی اسی کی گالج کی پا یونسٹی کے پنور زینو کے دے غٹ سبب دے. او بیا غوی امام ابن القیم رحمہ اللہ وی کچرتا حکمرانانو تپتوے چی اصل سبب تا عذاب عامہ اگا اختلاط تالکانو دی جنکو دے وی دی با کلی پابندی لگولی وی خودی غریبانان تپتا نشتوئی دا پوئی نہیں پدے باندے. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ دا امام ابن القیم رحمہ اللہ دا استاذ شیخ الاسلام والمسلمین فرمائی الاستقامہ را کتاب دے کیا غلی کی ان اختلاط احد الصنفین بالآخر سبب الفتنہ دا دو صنفنا
دا دوه قسمونه د نارینه او د زنانه او هلکانو جنکۍ د دې اختلاط د یو بل سره ناسته پاسه را سبب د فتنې دی. وی فالرجال اذا اختلطوا بالنساء كان بمنزلة اختلاط النار والحطب. وی هلکان او جنکۍ چې یو بل سره اختلاط شروع کړي یو بل سره یو ځای ناسته شروع کړي وی د دې داسې مثال دی لکه اور او لرګي چې یو ځای شي. اور او لرګي چې یو ځای شي، اور چې د لرګو سره یو ځای لرګي سوځي که نه سوځي. هلکان او جنکۍ یو بل سره اختلاط پیدا شي، یو بل هغه ایمانونه سوځي، د ایمان سودا کېږي، هلته به ایمان په سین باندې لاهو کېږي. څومره موږ خپل بچي په کالجونو په یونیورسټو کې داخل کړي، په هغه کالج او په هغه یونیورسټۍ کې چې هغې کې د پردۍ خور او لور سره د پردۍ جنۍ سره د یوازې په بینچ باندې ناستي، په یو کلاس کې وي، یو هاسټل کې اوسېږي. دا خو ما تعلیم دپاره لیږلی دی، د دنیا لالچ مې دی، لیکن ما د هغه د ایمان سودا کړی، د هغه ایمان ما خرڅ کو، د هغه ایمان ما ضایع کو، د هغه ایمان ما ختم کو. د خپل بچي دا خو صرف د پیسو غم ما سره دی، لیکن د ایمان غم یې را سره نشته دی. ایمان مې ول ختم کو، زما په خبره د ملګري نه خفه کېږي، صرف د اصلاح په نیت باندې ویم، څوک مني مدي ودې مني که نه مني نه دې مني، خدا ایمان خرابوي. ورې او کالجونه یونیورسټۍ کې تاسو ګورئ بیا دومره بې حیایي، دومره زړورتوب بیا په دغه هلکانو جنکو کې د دې اختلاط د وجې نه پیدا شوی دی. تاسو په سوشل میډیا باندې به کتلي وي او ډېر واقعات مخې ته راغلي دي. په یونیورسټۍ کې یو عام د پښتون لور د یو خاندان سره تعلق لرونکي جنۍ هغه په سټیج باندې د عامو هلکانو او د عامو جنکو په مخ کې ډانس کوي. هلته دا د مسلمان لور، دا د پښتون لور عام یونیورسټۍ کې هغه په سټیج باندې باقاعده هلته ډانس کوي او خلکو ته پړقې کوي. دومره حیا واغستلی شوه. او بیا په کالجونو په یونیورسټو کې چې کوم حل شروع دی، یو میګزین کې، یو اخبار میګزین کې یوې جنۍ پوره تفصیل د یونیورسټۍ ورکړی و، د پېښور د یونیورسټۍ پوره تفصیل ورکړی و. هغه تفصیل زه نشم بیانولی، لیکن هغې صرف دومره درخواست کړی و، ویل زما حکومت یو وخت ته درخواست تا دی چې رحم وکړئ په دې خلکو باندې، په دې جنکو په هلکانو رحم وکړئ، راشئ د عزتونو سوداګانې کېږي په یونیورسټۍ کې. خپل حال یې بیان کړی، د نورو جنکو حال یې بیان کړی و، د هلکانو حال یې بیان کړی دی. هلته ایمان به څه پاتې شي؟ ایمان به څه پاتې شي چې هره ورځ هر ساعت کې د قرآن کریم د دې آیات مخالفت کوي. قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم، اے نبی مومنانو ته ویوه خپل نظرونه ښکته کوي، خپل شرمګاونه محفوظ وساتئ. د دې آیات د هغې خیال سره نه ونه ساتو. وقل للمؤمنات یغضضن من ابصارهن، اے نبی دی مومناتو زنانو ته ویوه خپل نظرونه ښکته ساتئ. په دغه مجلس کې چې ناستي، کلاس کې ناستي، هاسټل کې ناستي، دا آیات دی په عمل کوي که نه په عمل کوي؟ حدیث کی چراجی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لا یخلون رجل بامرأة الا وثالثهما الشیطان. یو حالت دیوی جنہیں سے نزال لکی مگر دریم کستاغی شیطان نے فتنہ کی بیا واقع کئی.